د ملګرو ملتونو کلنۍ غونډه او پر طالبانو ګزار ده چې د ترکیې، قطر، ایران او تاجکستان ولسمشرانو طالبانو ته څه ویلي. جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د قطر امیر شیخ تمیم الثاني د ملګرو ملتونو عمومي کلنۍ اسمبلۍ ته د خبرو پر مهال له طالبانو وغوښتل چې د دوحې تړون ته ژمن پاتې شي او پخوانۍ تېروتنې تکرار نه کړي. د وایي د دې لپاره چې یو سخت بشري ناورین ته د افغانستان د لوېدو مخنیوی وشي، افغانستان د ترهګرو ډلو په پټنځای بدل نشي، افغانان نړیوالې لازمې مرستې او ملاتړ ترلاسه کړي او ښځې او لږکۍ د زده کړو او کار اجازه او خپل بشري حقونه ترلاسه کړي. موږ د نړیوالو هڅو همغږي کولو ته دوام ورکوو. د ملګرو ملتونو، اړوندو هیوادونو او د افغانستان د سرپرست حکومت ترمنځ د خبرو اترو زمینه برابروو ترڅو د دوحې د موافقتنامې اطاعت په داسې طریقه ترسره شي چې د تېروتنو د نه تکرارېدو ډاډ ترلاسه. بلخوا اردوغان ویلي چې د افغانستان اوسني بد وضعیت یوازینۍ حل لاره د یو ټولګډون حکومت جوړول دي او طالبان باید ورته غاړه کېږدي. په همدې حال د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان له خپل ایراني سیال ابراهیم رئیسي سره په کتنه کې په افغانستان کې د ترهګرو ډلو پر حضور او فعالیتونو اندېښنه څرګنده کړې ده. د ایران د ولسمشر دفتر پرون چهارشنبه په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې دواړو مشرانو له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې د همغږۍ او افغانستان کې د ثبات په هدف د ګاونډیو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د ګډو غونډو پر اړتیا ټینګار وکړ. امام علي رحمان همداراز ویلي چې تېرو 2 کلونو کې یې څو ټنه مخدره توکي چې له افغانستانه قاچاق کېدل نیولي دي. د تاجکستان او ایران ولسمشران د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبله کې د ګډون په هدف نیویارک ته تللي او د همدې اسمبلۍ په څنډه کې یې سره کتلي دي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ نظریات مو راسره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.